سلام علیکم کران دوستان نن بزه تاسو ته وایم چې نن د افغانستان کرکټ بورډ دغه آیرلند سره چې کومې 350 اوریزې لوبې ترسره کیدونکې دي د دغې لپاره د افغانستان 16 کسیزه لوبډله اعلان کړې ده. دغه لوبډله که موږ وګورو ماته بیا هم داسې ښکاري چې په دغه کې بعضې داسې لوبغاړي اچول شوي دي چې په ټیم کې هېڅ حق نه جوړیږي او مسلسل ډول باندې ناکامه شوي دي. زه به تاسو ته هغه لوبغاړي وښیم خو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ. خو که تاسو ما سره موافق یاستئ تاسو به دغه ویډیو حتماً لایک کوئ او خپل ملګرو سره به یې شریکوئ. زه به تاسو ته وایم لکه څنګه چې ما تاسو ته پرون هم ویلي ول، افغانستان خو نن دغه لوبډله اعلان کړله، خو دغه لوبډله که موږ وګورو په دغه کې بیا اصغر افغان د دغه ټیم کپتان ده. افغان نه علاوه رحمت شاه ده، رحمت شاه یو ډېر ښه انتخاب ده. دې نه علاوه نوین الحق یې اخیستلی ده. نوین الحق یعنې په 50 اوریزو لوبو کې بیخي پرفارمنس نه لري، دغه هم دلته په سفارش باندې راغلی ده. او دې نه علاوه حشمت الله شهیدی په دغه ټیم کې اچولی ده. زیاتره خلک به دا وایي چې حشمت الله شهیدی په ټیم کې ځای جوړیږي، خو د ما په نظر باندې دا دغسې ټیمونو خلاف رنزونه کوي لکه دوبۍ، لکه آیرلند، لکه زمبابوې. بیا چې ورلډ کپونه راسي تاسو خپله د حشمت الله شهیدی شرم نه به خبر شوي یاستئ. ورلډ کپ کې حشمت الله شهیدی چې کوم د افغانستان تر ټولو اصل کې خلک وایي چې دغه لوبې رشید خان، محمد نبی او اصغر افغان په زوره باندې بایللې دي. داسې اوازه به ګډه شوې وي، خو اصلي لوبې چې افغانستان ته بایللې دي هغه حشمت الله شهیدی په ورلډ کپ کې بایللې دي. ورلډ کپ شرم نه علاوه دوی بیا په دغه سکواډ کې اچولی ده. دا زه نه وایم چې دی به آیرلند خلاف رنزونه ونه کړي. آیرلند خلاف خو که اوس ته کریم صادق هم راواخلي، آیرلند خلاف یې واچوي هلته ورته رنزونه کړي. څومره بېکاره لوبغاړي آیرلند سیریز خلاف راواچوه او دوی پکې چلیږي، ځکه آیرلند خلاف کوم لوبغاړي ښه ځلیږي؟ محمد نبی، مجیب زدران، رشید خان، ټولې لوبې د آیرلند تاسو راواخلئ. همدغه درې لوبغاړو ورته افغانستان ته لوبې ګټلي او دا نور هسې پکې ګرځي راګرځي. او دې نه علاوه یامین احمدزی ورکې اچولی. یامین احمدزی چې د ټیسټ لوبو لوبغاړی ده، او بل طرف ته دوی په 50 اوریزو لوبو کې اچولی ده. دې نه علاوه عثمان غنی اچولی. عثمان غنی هم دغسې لوبغاړی ده چې همدغه کینیا او دوبۍ موبۍ دغسې ټیمونو لپاره ښه ده. خو دغه سکواډ چې کوم دوی آیرلند ته دوی اچولی ده، دغه د آیرلند په ټیم خلاف صحیح ده، خو راتلونکو کې باید دوی دغه باندې غور او فکر وکړي. خو زه په دې باندې ډېر زیات خوشحاله شوی یم چې عظمت الله عمرزی په دغه سکواډ کې اچولی ده. دا یو ډېر ښه خبر ده. او بل طرف ته دې نه علاوه رحمان الله ګربز ده، سید شیرزاد ده. سید شیرزاد هم حالان کې دته دومره موقع نه دی ورکړ شوی، خو دلته آیرلند خلاف سیریز کې به دا هم معلوم سي. دې نه علاوه نجیب الله ده، دران ده، جاوید احمد دی. جاوید احمدي به تاسو ته یاد سي چې کال 2015 ورلډ کپ کې چې کله لوبه ترسره کړې وله مکمل ناکامه شوی وه. هغې نه وروسته بیا هم د ملي ټیم ته راغلی و، هلته هم ناکامه شوی و. د هېڅ چېرته هم د افغانستان لپاره توره نه ده کړې، او دی بیا کوم اساس باندې دوی په دغه سکواډ کې اچولی ده. او دې نه علاوه رشید خان ده، محمد نبی ده، او دې نه علاوه ګلبدینایب یې اچولی ده. ګلبدینایب یې په کوم اساس باندې اچولی؟ تاسو دغه تیر ورلډ کپ رئیس تر اوسه پورې د ګلبدینایب شرمونه ډېر کم دي چې تاسو بیا په دغه سکواډ کې اچولی ده. هر چېرته ناکامه کېږي. دا زه نه وایم دوی خو به د آیرلند خلاف به ډېر ښه وځلیږي. دلته به خلک وایي چې اوه دا وګوره رنزونه یې وکړل، ویکټ یې واخیستې. آیرلند ټیمونه زه نه یادوم، آیرلند، زمبابوې، دا ټیمونه نه، خو دغسې غټ غټ ټیمونو خلاف همدغه لوبغاړي چې کوم دي دغه د افغانستان ټیم شرمي. او دې نه علاوه دغه نور لوبغاړي مجیب زدران ده، او شرف الدین اشرف ده. شرف الدین اشرف ته همداسې چندانې چانسونه نه دي ورکړل شوي، خو دا ما ته دومره خاص لوبغاړی نه ښکاري، ځکه بالینګ یې بیخي ختم ده او بیټنګ هم دومره اعتباري بیټسمین هم نه ده. نو دغه خو هغه 16 لوبغاړي دي چې د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه اعلان شوي دي. خو د ما په نظر باندې دغه 2-3 لوبغاړي به زه تاسو ته وښیم چې د دوی په حق کې اوس هم افغانستان ډېر زیات ذاتی کړی ده. چې په دغه لوبغاړو کې اکرام علي خیل ده، چې په ورلډ کپ کې به تاسو ته یاد سي چې دغه تعریفونه کېدل، هندوستان به هم د ده تعریفونه کېدل، خارجي دغه کمنټیټرانو ټول به د دو تعریفونه کول، او افغانستان ته به بار بار همدغه خبره کوله چې ده نه بهترینه لوبغاړی تاسو د 50 اوریزو لوبو لپاره پیدا کولی نه سئ. د باندې کار وکړئ، 15 کاله ده ته مسلسل ډول باندې چانس ورکړئ، او بل ورلډ کپ ته یعنې تیار کړئ. خو بیا هم دوی افغانستان هماغه کې چې کومه خپله خوښه د بل چا دومره نه مني. نو اکرام علي خیر بغیر د کوم وجه نه دغه ملي ټیم نه باسلی ده. او دې نه علاوه درویش رسولي غوندې لوبغاړی چې دوی د 3-4 کاله رئیس ورسره ظلم کوي، بیخي ورته چانس نه ورکوي. او د دو په ځای باندې دا میراثي لوبغاړي لکه جاوید احمدي، ګلبدینایب او عثمان غنی دوی ته بار بار موقع ورکوي، او دوی بیا هم هملته ناکامه کیږي، او هغسې ځوانانو ته چانس نه ورکوي چې حق یې جوړیږي. او دې نه علاوه دغه بل لوبغاړی وفادار مومند غوندې لوبغاړي سره هم دوی زیاتی کوي چې فاسټ بالران دلته یمین احمدی اچولی چې د فاسټ د ټیسټ لوبغاړی د دوی 50 اوریزو لوبه کې اچولی ده. د ده په ځای باندې وفادار مومند باید دوی اچولی و.
او دین علاوه ابراهیم زدران د افغانستان تر ور سره زیاته وو کې ابراهیم زدران یو میډیم پیس بولر هم دا او ډېر خطرناک بیټسمن هم دا میډل آرډر کې بیټنګ کولای شي سر کې بیټنګ کولای شي خو غاصل کې ځوان وغه یو سیریز کې ولته یو میچ کې چانس ورکړ دومره خو نه زریده او دا وخت اخلیص مين د شپږ سیریزونه د غزوانانو ته باید مسلسل ډول باندې ورکی تاسو بیا ګوره سي دوی هر رقم ټیم سره مقابله کولای شي نه تنها آیلر سره بلکې هر رقم ټیم پاکستان غوډي ټیم سریلانکا ویسټ انډیز همدغه سي استرالیا ساوث افریقا هر رقم ټیم سره د غزوانان مقابله کولای شي او د غزاړو لوبغاړي لکه ګلبدین نایب یا ګوریا جاوید احمدیا عثمان غنی یا دین علاوه حشمت الله شهیدی دا سي لوبغاړي دي سي دوی د آیلر خلاف خزلېږي بیا سی لگ ونی مضبوط ټیم توی ته مخامخ راسی بیا دوی نوار خطای بیا ایسی شیم نه دوی دا دی خالد د امدغه آیلند ته خدي خو دغه نور ټیمونو خلاف باید دغه سکواډ دوی وانه خلی تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ.